تاسو په لومړي حساب پی اپلیکیشن له پلی ستور نه ډاونلوډ کی وګورئ. تاسو په پلی ستور ته راځئ، کله د پلی ستور څخه حساب پی اپلیکیشن نه ډاونلوډ کی. کله چې مو حساب پی اپلیکیشن دلته به حساب پی ورکی HESABPAY، وګورئ دا د حساب پی رالی. ملګرو تاسو به حساب پی را ډاونلوډ کی د انټرنیټ څخه، هغه څه کار نه کوي. کله چې تاسو دلته دی را ډاونلوډ کړي، نو دلته به اپډیټ نوشتی، نو ما چې را ډاونلوډ کړی نو اوپن نوشتی دی، نو زه به اوپن کړم. کله چې مو اوپن کړي، نو لومړی به تاسو په همدغه ځای کې خپل شمیره ورکړي، خپل د موبایل شمیره، صحیح شمیره یې ستاسو د سره یې. دلته چې مو کله شمیره ورکړه، زه به اوس دلته یو شمیره ورکړم چې ما وخت چې پیس کړی وو، هغه همدغه شمیره ده. دا شمیره به ورکړه، دا 0 مو ورسره ورکوي، د 0 پرته پاتې شمیره نوره ورکړئ. سوی دي ملګرو، کله چې تاسو دا شمیره ورکړه، ورپسې به راسي همدغه به ټیک مارکی، دا ټیک مارک علامه به ووایي. دا چې مو ټیک مارک کړله، ورپسې به دلته نوشتاج کوډ ترلاسه کړئ، په انګلیش نوشتاج ګیټ کوډ. که تاسو غواړئ چې ژبه ورچینج په دغه ځای کې ژبه هم ورچینجولی شئ، په همدغه ځای کې دلته هره ژبه انتخابولی شئ، نه پښتو، دری، انګلیش، ټولې ژبې شته. زه به انګلیسي ته واړم، انګلیس به کړم. ملګرو دا تاسو اوس وینئ، دلته نوشتاج ګیټ کوډ کوډ ترلاسه کړئ، یعنې دغه نمبر ته کوډ اوس ورځي، دا کوم چې تاسو ورکړی دی، دغه نمبر ته به کوډ ورسي. نو هغه کوډ به تاسو یو شپږ رقمیزه کوډ دی، هغه به تاسو اوس دلته ورته داخل کړي. دا دی ملګرو رالی، اوس به تاسو هغه کوډ په دغه ځای دغه کوډ رالی، دغه کوډ دلته به دغه شپږ رقمیزه کوډ ټوله ورکړي، کوم چې اوس ما مخکې رالی هغه ما ورکړي. نو اوس په درېیم آپشن کې به تاسو ته دلته ریفرل فون نمبر راوړي. په ریفرل فون نمبر کې به تاسو ملګرو څه وکړئ، هغه به تاسو هغه نمبر ورکړئ چې تاسو هغه ملګري ورته انوایټ کوئ. نو تاسو به زما نمبر ورکړئ تر څو ما ته هم پیسې راکړي 1000 افغانۍ، تاسو ته هم 1000 افغانۍ درکوي. که دغه ریفرل نمبر نه وي، ستاسو اکاونټ نه فعال کیږي. نو ریفرل نمبر به دلته ورکړئ، زما ریفرل نمبر دی 0 مو ورکوئ، 0 9 3 1 1. دا ریفرل نمبر به تاسو ورکړئ. ریفرل نمبر چې مو کله په همدغه ځای کې ورکړئ، نمبره به پروسس باندې کلیک وکړئ. ګورو دغه ریفرل نمبر به تاسو خامخا دلته ورکوئ په همدغه ځای کې، دغه زما ریفرل نمبر دی، دا به تاسو دلته ورکوئ. اوس به راسئ په پروسس باندې به کلیک وکړئ. ملګرو تاسو وینئ چې موږ ته نوې صفحه راخلاصه شوله. ملګرو د حسابې د پروفایل برخې څنګه تکمیلوو، د دې په اړه مې ویډیو درته جوړه کړې ده. ملګرو ویډیو شروع کوو. ملګرو لومړی به تاسو راسئ، دغه ایډیټ آپشن چې کوم نوشته دی، پر دغه ایډیټ آپشن باندې به کلیک وکړئ. ایډیټ آپشن چې کله تاسو راخلاص کړئ، لومړی به ملګرو دلته موږ تاسو خپل نومان ورکړو. زه محمد په پښتو ورکوم، ورپسې محمدي به تخلص ورکړم، یعنې لاسټ نیم به ورکړم محمدي. ګورم محمد و محمدی مې خپل نوم او لاسټ نیم ورکړي. دلته به ملګرو ایمیل ادرس ورکړو، ایمیل ادرس پسې ایمیل ادرس ورکړو چې غلط نه یې، ما خپل ایمیل ادرس دا دی ورکړي. او ملګرو د دغه د تذکرې د عکس ورکولو لپاره به تاسو راسئ ملګرو په دغه نوټ ویریفای آپشن چې کوم نوشته دی، پر دې باندې به کلیک وکړئ. دې چې دا چې کله کلیک کړو، دلته نوشته دی ملګرو د تذکرې عکس ورکوي که د پاسپورټ کار یې ورکوي، پر هغه باندې به کلیک وکړئ. موږ د تذکرې عکس کړو، د تذکرې پر عکس به کلیک وکړو. تذکرې عکس ملګرو دلته نوشته دی، د تذکرې عکس باید چې تیاره نه وي، دا وخت تر 2 دقیقو څخه زیات وخت ورته ونه نیسي، او صفا عکس باید چې ورکړي چې مشکلونه لري. نوردي شروع یې کړه، پر دی باندې به کلیک وکړو. ملګرو اوس موږ تاسو ته کیمره را خلاصیږي، نو موږ تاسو به وینئ خپله تذکرې مخکنۍ مخه سکین کړي. که چیرې تذکره مو الکترونیکي وي ښه، که نه وي کاغذي تذکره مې اعتبار لري، یعنې که الکترونیکي تذکره وي ډېر ښه دي، که نه وي کاغذي تذکره هم صحیح ده. نو لومړی موږ تاسو په دې باندې کلیک وکړو. دا دی ملګرو، تاسو وینئ چې دلته راغلی، به دا تذکره ورته سکین کړم. دا دی ملګرو، دا تذکره مې ورته سکین کړله. نو
مخشوني سره دا ونی کسام سکین کو ابا سکین کو داسی اور دا نکب دی دا د ملګرو دا قبول کړل ان شاء الله. دلته به هو تصویر واضح دی، پر دې باندې مو کلیک وکړو. کله چې پر دې کلیک وکړو د دستې تاسو ته سلیپي کیمره را خلاصیږي، وایي سلیپي عکس ورکوي، یعنې دغه تذکره چې تاسو ورکړې ده د هغه نه پر سلیپي عکس ورکوي. نو زه به دلته دا زما د ورور ده، نو زه به د سلیپي عکس ورکړم. لاس دلته به تاسو پر سمه ده باندې کلیک وکړئ. دلته به اوس د سلیپي عکس ورکړو، نو بابر به سترګې دی ورپوي، نو هغه بیا بابر سترګې ورپوه. د بابر چې مو کله سترګې ورپولې د دا قبلیي برم دا ملګرو د هغه چا عکس ورکوي چې کم د کوم چا تذکره چې ویریفیکیشن کمپلیټ، ویریفیکیشن کمپلیټ شو، نو ملګرو تاسو به راسي پر سمده باندې به کلیک وکړي. دلته سمده نوشته دي. دلته خو نو ملګرو ایمیل ادرس مو تاسو ورکوي، ایمیل ادرس به ورکړو. دغه ایمیل ادرس به خپل ایمیل ادرس ورکړم، او که د پروفایل یو پکچر ورته اپلوډ کوي هغه مو ورته اپلوډ کړي، زه به یو پکچر ورته اپلوډ کړم. مو تاسو به راسو، دلته به د ګیلري څخه یو عکس ورته راواخلو. دغه چا عکس به ورکوو چې کوم چا د تذکره چې مو کړې ده. د ملګرو ما ده عکس ورکړي، نو بالا پروسس ټوله مو طی کړله، او نومان یې بېرته ایسته شوي. نومان به ورکړو محمد محمدي. دلته به راسو، پر دا اپډیټ پروسس باندې به کلیک وکړو. ملګرو مو تاسو دغه پروفایل چې ویریفای کوي دا لږ څه نه څه وخت نیسي. کله چې دا ویریفای کړي نو تاسو د پروفایل برخه بشپړ